د امریکا د متحده ایالاتو د جيو لجيكي سرووي ادارې د معلوماتو لمخې د افغانستان په لويديڅکي د چاشمي پورز سهار ډيرکټر پکاچا د شپګ اهشارې 3 درجي یو بل زلزله شويده د هيرات ولایت لپاره د طالبانو د اطلاع او فرهنګ رئيس احمد الله متقي امریکا وکټ ویل شي د چاشمي دورز د سهار په 15 بجو دلس د خو دغه زلزله کې چې د ګلران انجيل او کوشکي روبات سنګي ول سوالي لړزول دي لکټر لګه یو سولوشل کسان ټپین شويدي د زلزله کې موږ زاني تاوان الحمدلله زکه نو لروسي د موږ دلته د هراته ولستون اکثره لاول زلزلينه او روسه د باندې په دیګي او کورونه د باندې گزاره کیږي د شدید د کورونه د باندې نو کورونه نړېدل دي حالت زیات شمیر کلی نړېدل دي د ایت الحمدلله صدمه تاوان در رسیدل د سیمې اوسیدونکو چې د شمه ورځې زلزله زیات ځپلې وای چی په زلزله کې هرڅه لا څور کړی دي ماده دې کې چې زه خو نه دیدم دیدم هم ما خو نور څه نه لیدل چې پښتنه مې وکړه وای ټول تر خاور لاندیس ول تاش دمر مې وکړې سول چې مې مرمن مې دلته له خاورو ژوندۍ راوېستله او یو لور مې هلتج باندې راوېستله یو لور مې هلتم درس وو او یو ودل تم درس وو هلت ته ما شومان یو مدرسه وو ټول تر خاور لاندیس وو که ما کله یې شرافته افرافر <سؤال> ور باندې بیا کور کمو وو کسان وو ز یو پات سوم دو زامن می تازه خلو میرمن او ماشومان سره ل <سؤال> ایران راغلی او ټول <سؤال> مړسول ز نور هڅ ژوند نه لرم کما هم ووژنه شو بي ز باڅکوم د هرات دا اوسېدون کې وای چې په زینو کیلو کیلا هم جسدونه تر خور لاندې پاتې دي پازو برادرای قریه همسایگی هم جنو گاونډي او کلیو کې لا تر اوسه هم مړي ترخاو وړاندې دي دوی نسې کولای د مړي خپل راو باسي جنو خلکو ته خیمه ورکړل سپي او جنو ته ندي ورکړل سوي زهم خمنلرم او جمه دلته نسمتي راولای نمیشه اینجا تیر کنې د روغتي نړیوال سازمان وای چې د شنبه ورځې په زلزلې کې لګتر لګه 201000 لگ کسان وژل شو او لو دزرو زیات چپياندی ډیره تلفات مرمن او ماښومان تا وخت دي د اولي پی کې چې کوم شهيدان درلودل دا څه دی پاسا ترزر وکاسانو پوری موږ شهیدان لرو خلک پسیمه کې سختو بيدنې ملسه ارتیلری او اروپا یټولنه وای د هرات د زلزلې چپلو سره د 3.5 ملیون یورو ارزښت بيدنې ملسه وکړه خو په ټولنه باداب روانو نه لترته د ومرکری هغه څه چې موږ په وکیلرو وبیکرو د دې مرستو ارزښت 3.5 ملیون یورو دی چې د دې وی جړاون کې نورین قربانيان اور ته زیات ارتیلری ټولو اغیزمنو شي او کورنۍ ته د سرپناه برابرول د طالبان د حکومت لپاره چي د 2021م کال په اگست کې د بیا وکمن کیدو راهیسې ل نړیوالو مرستندوی سازمانو سره خرابې اړیکلري ایوه ننګونې بلل کیږي په هراتخار کې د بیسرحد دا ډاکټرانو دا ټولنه وای په زلزلې د زخمی شو کسان درملین هم ستونزې ایجاد کړې دي وحید فیزی د امریکا راګ